Next MCQs is a simple harmonic oscillator has a time period of 10 seconds. So time period is given to you how much? 10 seconds. Okay, which equation relates its acceleration a and displacement x. تاسو ته 4 equations given دي چې په دې کې کوم equation چې کوم لري تاسو سره د acceleration او د displacement په منځ کې چې کوم relation دی دا درته ښیي. 4 equations دا already تاسو په screen باندې ښکاري دا تاسو وګورئ. So let's solve it. چې کوم موږ سره simple harmonic motion دی, it means that کدلته موږ سره simple harmonic oscillator دی د ټایم پیریډ تاسو ته given دی, بیا ته equations درکړي دي چې په دې کې کوم equation چې کوم دی دا acceleration او displacement چې کوم دی دا یو بل سره relate کوي. اوکې نو کدلته موږ سوچ وکړو اول نمبر د simple harmonic motion په باره کې سوچ وکړو. ټیک شو کنه simple harmonic motion. نو simple harmonic motion کې موږ دا وایو چې acceleration به همیشه د پاره direct proportion زتا displacement او displacement به کوم اړخ دی towards mean position. اوکې let's suppose کدلته زه کنسیډر کما دلته چې کومه زه کنسیډر کوم چې کوم موږ سره څه ورته وایي mass spring system دی. اوکې کوم سیستم دی موږ سره mass spring system. نو mass spring system کې موږ سره څنګه چلی mass spring system کې A is equal to minus K by M and 2X. خبر باندې پوه شو کنه ځکه چې هغه کله تاسو وګورئ چې تاسو یو spring راوالئ د سره تاسو چې کومه mass attach کړئ ټیک شو کنه نو دا به simple harmonic motion کوي. اوکې oscillations به کوي. نو په دې کې تاسو اول نمبر هوکس لا اپلای کا minus KX او بیا F د MA برابر دی مطلب اپلایډ فورس برابر دی د restoring force نو F is equal to MA already هغه لیکچر تاسو واپس وګورئ تاسو په دې پوه شئ. A په خپل ځای باندې minus K په خپل ځای باندې M په خپل ځای باندې X. A is equal to minus K by M and X. اوکې نو دلته اوس وګورئ چې A is equal to minus K by M into X ما سره دا ریلیشن راغی. خبر باندې پوه شئ کنه دا ریلیشن نو زه دې لیکلم چې A is equal to minus KX divided by M. اوکې اوس دلته چې کوم ما سره د mass spring system کومه ټایم پیریډ دی یارانو څه شی دی ټایم پیریډ دی که دلته زه وګورم ما سره K ویلیو نشته ټیک شو کنه د M ویلیو ما سره نشته د ټایم پیریډ ویلیو ما سره دی T is equal to 2 pi M by K under the root دا ما سره ټایم پیریډ ویلیو ده کنه. نو ځکه چې د دې equation اول نمبر د M ویلیو راوباسئ نو ګورئ 1 over M په خپل ځای باندې A او دا minus KX به چېرته راشي دا به ډیویژن ته راشي. نو دلته چې کوم دا زه انورټ کم ډیفینیټلی دا به هم څه کېږي انورس ته به ځي که نه کې ایکس بای ای به شي ماینس چې کوم په خپل ځای باندې خبره باندې راسي که نه ماینس که دلته لګوئ ولګوئ که نه لګوئ ضرورت نشته. نو ګورئ دلته T is equal to 2 pi د M په ځای ولګوئ KX divided by A او دا K چې کوم په خپل ځای باندې ولګوئ. اوکې کې د کې سره کټ شو خبره باندې راسي که نه. اوس دلته چې کومه دی تاسو سره څه شی پاتې شو چې T is equal to 2 pi او X by A under the root. اوکې اوس داسې وکړه که نه چې چونکې دلته ما اصل کې څه شی غواړي which equation relates its acceleration and displacement. نو دلته چې کومه اصل کې ته د acceleration او displacement relation راوباسي نو یاد وساته چې دلته both side دلته هم سکویر والا 2 pi X by A under the root په دې both side دلته څه والا سکویر واخله. اوکې اوس داسې وکړه چې T سکویر په خپل ځای باندې ولیکه 4 pi سکویر شو او سکویر روټ سره سکویر ختم شو که نه نو دلته ما سره څه شی پاتې شو دلته ما اصل کې پاتې شو K by A K by A نه دی که نه X by A دی څه شی دی X by A دا چې کومه ده دا X دی ښه څه شی دی X نو X by A ما سره پاتې شو. اوکې اوس که دلته زه داسې وکړم چې دلته ما سره ټایم پیریډ خو ګیون دی که نه ای زه دې خوا راوړم. اوکې 4 pi سکویر په خپل ځای باندې او X by T سکویر به ډیویژن له راشي که نه نو A is equal to دلته ما سره راشي 4 pi سکویر X ټایم پیریډ تا سره څومره ګیون دی ټایم پیریډ 10 ګیون دی که نه MCQs کې وګوره 10 ګیون دی او یس دا برابر سکویر دی که نه نو A is equal to دا په خپل ځای باندې ولیکه او 4 pi سکویر په خپل ځای باندې ولیکه او X 10 داسې 100 شو. اوکې خو دلته چې کوم ما سره نیګیټیو ساین و نیګیټیو ساین دا وګوره نیگیټیو ساين. اوکې دا نیگیټیو ساين چې کوم رقم د سره دلته ولیکه خبره باندې راسي کنه نیگیټیو ساين ځکه چې دا ریسټورینګ فورس دی نو دلته اوس نیگیټیو ساين څخه دا اوس سو A is equal to زه د لیکل شم چې A is equal to minus
2 پای ډیوایډ بای 10 10 100 کنه هول سکویر به والما او x په خپل ځای باندې نو a is equal to minus 2 pi by 10 whole square into x دا ریلیشن چې کومه موږ سره بیسټ دا ریلیشن چې کومه دا ډسکرایب کوي ها یو شارټ ریلیشن که چېرته تاسو فرست ایئر فزکس اسیلیشنز تاسو دا چپټر کړی نو اځي کې تاسو دا ریلیشن پروف کړی دی چې کله یو آبجیکټ په سرکل کې موشن کوي نو دا هغه چې کوم پروجیکشن دا په د سرکل په ډایمیټر باندې سمپل هارمونیک موشن کوي او هغه ریلیشن موږ څنګه راایستو هغه کنسیډر کو نو پاره کې دا څه چلو چې a is equal to minus omega square x دا غي برابر ټیک شنو a is equal to minus omega خو برابر د 2 pi f کنو دا برابر سکوير د نو هول سکوير x په خپل ځای باندې اوس a is equal to minus 4 pi f square into x okay and a is equal to دلته اوس چې کومه د موږ نه څه شی غواړي موږ نه غواړي چې کومه اکسلریشن او ډسپلیسمنت ریلیشن دی موږ له چونکې ټایم پیریډ را کړی دی اوکې نو ماینس 4 پای سکویر اوکې او f is equal to 1 over t سکویر کنه او x په خپل ځای باندې اوکې سو a is equal to minus 4 pi square by t square into x او دلته چې کومه ټایم پیریډ تاسو سره 10 سیکنډ درکړی دی نو a is equal to minus 4 pi square by 10 is 100 okay into x sorry into x okay now a is equal to minus 2 pi by 10 whole square into x دا ریلیشن چې کوم لري دوباره دا سره راغی اوکې نو دلته چې کوم موږ سره ایگزیکټ ریلیشن دی دی هغه تاسو د ماس سپرینګ سیستم نم چې کوم لري راایسته شي and as well as تاسو چې کوم دی د سیمپل چې کوم موږ سره یو باډي د او هغه چې کوم دی په سرکل کې روټیټ کیږي اوکې نو د دې د روټیشن په دوران کې د چې کوم پروجیکشن دی دا په دې ډایمیټر باندې داسې موشن کې نو اټ مینز دیٹ this is simple harmonic motion and for this motion the relation is this so just put the value of omega and calculate it so thank you very much for more videos you have to subscribe our YouTube channel the Prime Career Coaching Academy Sheringal thank you very much